السلام علیکم د ریحان نیوز میډیا قدرمنو لیدونکو ستړي مشئ پام راړوم د نن ورځې دریو تازه او مهمو خبرونو ته. بسم الله الرحمن الرحیم. ملګري ملتونه وایي طالبان په عمومي اسمبلی کې ګډون او وینا نشي کولای. د ملګرو ملتونو ویان ویلي طالبان په عمومي اسمبلی کې ګډون او وینا نشي کولای. سټیفن دوجاریک ویلي د دوشنبه په ورځ به په عمومي اسمبلی کې په رسمي توګه غلام محمد اسحاق زی د افغانستان په استازیتوب وینا وکړي. اسحاق زی د افغانستان د تیر حکومت سفیر و چې لا پر خپل چوکۍ پاتې دی. سره له دې چې د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي د ملګرو ملتونو سرمنشي ته په لیک کې له هغه غوښتي چې د طالبانو استازي ته په عمومي اسمبلی کې د ګډون او وینا اجازه ورکړي، خو ملګرو ملتونو لا په دې اړه پریکړه نه ده کړې. د ملګرو ملتونو د اعتبار بخښنې کمیټې هم د افغانستان په تړاو کومه ناسته او پریکړه نه ده کړې، په دې معنا چې د افغانستان د پخواني حکومت استازی محمد اسحاق زی په خپل ځای دی. د راپورونو له مخې طالبانو د خپل سیاسي دفتر غړی او ویان سهیل شاهین په ملګرو ملتونو کې د خپل سفیر په توګه معرفي کړی چې لا ورسره ملګرو ملتونو موافقه نه ده کړې. روسیه وایي د طالبانو حکومت د رسمیت پیژندلو پر موضوع حاضر دمه غور نه کیږي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر وایي د نړیوالې ټولنې له لوري د طالبانو د حکومت د رسمیت پیژندلو پر موضوع حاضر دمه غور نه کیږي. سرګي لاوروف دا خبره وروسته له دې وکړه چې د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي د ملګرو ملتونو له سرمنشي انټونیو ګوتریش څخه وغوښتل چې د ملګرو ملتونو په عمومي اسامبلی کې د طالبانو استازي ته د وینا اجازه ورکړي. لاوروف همدا راز وویل د ملګرو ملتونو امنیت شورا تر اوسه په دې غور نه دی کړی چې آیا پر طالبانو لګول شوي بندیزونه لرې کړي او که نه. لاوروف زیاته کړه د امنیت شورا په پریکړه لیکونو کې اوسني بندیزونه داسې اړیکې نه منع کوي. برعکس اړتیا ده چې د ملګرو ملتونو پریکړه لیکونه تجدید شي د دې لپاره چې سیاسي پروسه مخته ولاړه شي او دا چاره له طالبانو سره له کار او د موږ له اړیکو پرته ممکنه نه ده. لاوروف چې په یوه خبري کنفرانس کې څرګندونې کولې دغه راز وویل د تر اوسه له هیچا نه دي اورېدلي چې د ملګرو ملتونو له امنیت شورا یې غوښتي وي چې اوس پکار ده چې پر طالبانو لګول شوي بندیزونه کم یا بیخي لرې شي. روسیه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا چې د بندیزونو په لرې کولو یا لګولو کې مهم رول لري یو له 5 دایمي غړیو څخه ده. د روسیې د تاس خبري اژانس د راپور له مخې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر دغه راز ویلي چې دغه بندیزونه له طالبانو سره د مسکو پر ارتباطونو هیڅ اغیزه نه لري. او روسي خبر مدا چې د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت د امریکا د وروستي اقدام هرکلی کړی. د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخي پرون شنبه رسنیو ته په یوه استولې اعلامیه کې ویلي چې د اسلامي امارت د امریکا د خزانې وزارت وروستنی اقدام چې له مخې د امریکا دولتي ادارو نړیوالو او غیر رسمي ټولنو او بانکونو ته اجازه ورکړل شوې چې د افغانستان سره د خوراکي توکو او درملو مرستو رسولو ته اسانتیاوې برابرې کړي هرکلی کوي. په اعلامیه کې دغه راز هیله ښودل شوې چې د امریکا د متحدو ایالاتو په شمول ټول هیوادونه او نړیوال سازمانونه د افغانستان له حکومت سره اړیکې ټینګي او له افغان ولس سره بشري مرستو ته دوام ورکړي. د متحدو ایالاتونو د خزانې وزارت د تېرې جمعې په ورځ په یو بیان کې وویل د متحدو ایالاتونو حکومت مرستندویو ډلو او نړیوالو سازمانونو ته اجازه ورکړې چې له افغانستان سره بشري مرستې. د امریکا د خزانې وزارت دغه راز ویلي چې زراعتي موادو، دارو، درملو او طبي وسایلو ته یې هم اجازه ورکړې چې افغانستان ته صادر شي. د ریحان نیوز میډیا قدرمنو لیدونکو دا د نن ورځې تازه وروستي او مهم خبرونه. د نورو تازه او مهم خبرونو لپاره در سره د ریحان نیوز میډیا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وختونه.